یو کانادا ته ل سفر څخه وران دی مخکې لدی چې تاسو کانادا ته سفر وکړی ډېرې مرحلې شته چې تاسو باید تریتیر شئ کانادا ته د بیا میشته کې دوه ټول خدمات وړیا دی د بیا میشته دنه هر اقضیه ځانګړيده په دې ویډیو کې د مرحلو ترتیب ممکن توبیر ولري لومړی مرحله تازو د بیا مشته کې دوه پروسه پیل کاوی دویمه مرحله د ټاکل کې دوه پرمراکه کې غډون وکړی دریمه مرحله روغتيایي ازموینه بشپړه کړی څلورمه مرحله لامنیتي چک ناتیر شي پنځمه مرحله د غختن لیک بیا کتنه تر سره کړی شپاګم مرحله په کناډا کې د میشکې دوله لپاره منځوري تر لاس کړی ومه مرحله د رارسېدو څخه وډان دی خدماتو ترلاسه پیدا کړی ستاسو د بیا میشت کېدو برنامه ته په پا پام سره پول دا یموسی دونکو چې په کناډا کې د کډوال پټوګ مېشکیږي درار سې دوڅه خوڑان دی خدمات او تلاسر سې لري دا وړیا حضورې او انلاین خدماتونه دي چې کوله شي 700 سره مخ کې لدی چې کناډا ته د ژوند کول لپاره راشي مرسته وکړي اتمه مرحله سپارته چمتو وسې او بستبندی پېل کړئ ډیر شایان شتون لري چې تاسو کولی شئ د سفر د چمتووالي لپاره ترسره کړئ خپل ټول مربوطه شایان د اهمیت مسؤونیت او محدودیتونو پر اساس راټول کړئ مهم اسنادونه راټول او کاپی واخلئ د سامانونو ډولونه دلته دوه ډول سامانونه شتون لري چې تاسو ورسره سفر کولی شئ لاسیکا څوڑا او چکښوی کا څوڑا لا سې کڅوړه په اندازه کې هیڅ نه وی. ਸਰبيره پر دې تاسو ته اجازه درکول کېږي چې خپل یو بل شخصي چیز په لوټه کې لزان سره ولګدو وي. دا کوم نه تو کې دي؟ لکه د لیپټاپ کمپیوټر په کڅوړه کې دستکاول یا یو کوم نه کڅوړه. مسافرین کول شي خپل لاسې کڅوړه او شخصي تو کې الوتکه ته د نن نه یو سي. چېښه و پندuke هم شتون لري. دا د کسوړو ترټولو لوی ډول دی چې مسافر کولې شي کناډا ته د سفر پر مهال راوړي تاسو باید کچوړه د خپلې وطني په پای کې تر لاسکړئ خپلې چک شوی کسوړې پوري یو څون خلوي تر څو په اسانۍ وو پیژندل شي لکه یو ټاپه یا رنګینه پټۍ کله چې تاسو بستبندۍ کوی ډاکټر لاس کړی چې تاسو چیک شوی کڅوڑا د هوایي کرخی د شرکت لخوا درامنځته شوی اندازې سره سم وي او له هغي اضافه نشي تاسو کولی شئ اندازا د لوړوالی او غدوالی او پلانوالی په اندازا کولو او د دو دوی په یو ځای کولو سره ومومئ ورستې طرحه چې تاسو کڅوړه بستې شي تاسو باید هر کڅوړه په ترازو کې وزن کړئ هوایي شرکتونه د محدودیتونو لري چې په یو کڅوړه کې 200 کیلوګرام اجازه شته هر شخص ته د اجازه یعنی اجازه ورکول شي وي سامان یا ټوتو شمیر توبیر لري او د عمر پر اساس وي د مثال پتوګه د دوه کالو څخه کم عمر لرونکو مسافر با په الوتکه کې خپل څوکي ونه لري او له همدې عمله دوی د سامان درلودو بل ډول تخصیص لري د کډوالو د نړیوال سازمان یعنی ااي او ام یا هوايي کرښې له خوا ټاکل شوي محدودیتونه تعقیب کړي دوې ممکن اضافي سامان یا درنو ټوکتا چې د ټاکلې حد څخه زیات وي اجازه ورنکړي کتاسود کچوړو حدونه تعقیب نکړي هوایي شرکت ممکن ستاسو د سامان لمنلو څخه انکار وکړي هغه شایان چې تاسو به درانه وړي ځینی شایان شتون لري چې تاسو ته تا اجازه نه درکول کیږي چې کناډا ته راوړئ کچیر تاسو تا را یا چې ویته کی کناډا ته راوړئ او هغه په ګمرک یا اړینه فورم کې څرګند نه کړی نو کې د شی تاسو د جریمه ورکولو ته اړ شي یا د تعقیب سره مخ شي په دې کې لاندې توګه شامل دي خوړه په شمول د غوخي شیدو لبنیات او ماسولات او میوه یا سبزیجاتو بوټي مصاله او تخمونه نباتات خاورا او لرګي د څاروي او برخي په شمول د پوستکي د انسان هډوکی لوې برېښنايي وسایل د تلویزیونونو او د کور د وسایلو په ګډون نقلیه وسایت وسلې او مهمات او مخدراتو کی سټاسو لرواني دوڅه خوڑان دی با سټاسو څخه وغوښتل شي چې د خپل کډوالۍ د پور سند لاسلیک کړئ د کډوالۍ پور په کناډا کې 700 مستي منزل تا تاسو دروانی دی لوځای څه ښه 700 د ترانسپورټ فیسونه تر پوښښ لاندې نيسي کناډا ته تا تاسو د سفر د چمتوالي لپاره نې کې هلي